ولا شاګله ځوانه موږ داسې خو وروره د وختو سره پېژنو پلار او نیکه مو وروره دوستان وو او خدای دې ستا پلار وبخښه زموږ سره ډېرې ښې نیکۍ کړي دي ستا د پلار او د نیکو په خاطر باندې کوي زه دوستي در سره کوم او دا هلک هم ماشاءالله ښایسته هلک دی کارنده هلک را معلومېږي بلکل زما هم بس دغه حاجي صاحب دغه یو کشر ورور مې درلود یا نور شکر خدای دوستیان یې سوي دي نو هغه بیا زموږ څخه جلا سوه اوس دی چې دی زما په غاړه کې دی ښه نو بس کارګره در ما پوره دی ما هم تاسې پېژندل اسانه دی تاسې هم موږ پېژنئ کورنۍ هم پېژنو زړه مو در سره غواړي دوستي په دغه خاطر بل چا ته ورغلي نه یې حاجي صاحب خود به دغه دپاره راغلي یاست وروره بس والا خبره بله نشته ولې لږ په کښې کې دي به 15 لکه افغانۍ دوستي در سره کومه بالا تسمګیا مه وایاست خاشې مه پشکې ماتوئ ځکه اوس خو تا ته معلومېږي چې وروره زره زیورات څونه ګران سوي دي کالیګان څونه ګران سوي دي د کور چې جوړی دا څونه ګران سوي دي خو زه خپل لور ته یو کور یو صحیح ځای جوړوم بیا وروره در ودومه سر دې خلاص و که نه سو زه پوهېږم چې ته اوس دغه وایه چې وروره دا ولور ډېر دی خو زه د هغه چې کور ورکوم دغسې ځای ورکوم صبر وکړه در اوسه دا ډېرې دي چای پکښې هغه خو حاجي صاحب ما اول هم درته وویله چې بس دا یو ورور مې دی بیا زما په غاړه کې دی نو نور ورونه مې راسره جلا سوي دي چې ما وس درلودی ما حتما په لاس لاکه مې خبره نه در سره کوله حاجي صاحب نو که ته یو څه خدای و انصاف معامله را سره وکړې ډېر به ښه یي ګوره دغه ځای سم دی دا دی ګوره دا ځای خوښ دی بالا نور موږ هم وروره د دې دپاره دوستي در سره کوو چې زموږ نیکهګانو زموږ پلرونه سره پېژندله وروره ښه معلومداره خلک یو سره او ما تا ته وویله چې اوس ته وګوره چې دغه د کالیګان په څو دي وروره دغه زر زیورات په څو دي دا هر شی اوس ګران سوي دي نو دا هر شی اوس ګران سوي دي اوس په دغه باندې چې زه لور ته چې کور جوړوم 1 لک افغانۍ به د جیب ایږدمه خیر نو بس چای واچو نو سر دې خلاصه دوستي باید وشي نو هغه هم به دغسې باید چې زه درته وایم الله شو کورم شجره وسوسه آقا جانه په کستم ولاکه چې په کړي خدای ګلاس است کوي خبرې مه کوه اوف ولاکسي کوټې زه مې واودې سره زه دوستي که سره نه کوم خبرې به نه کوئ صاحب ګوره غلطي وسوه غلطي ولاکسه ګوره زموږ ستاسو دوستي نه کېږي دا اول واری دی چې ما بې عزتي کوي زما پښه یې راوسوځله هلې پورته خبرې مه کوه نورې هله نورې صاحب حاجي صاحب ته ګوره غلطي خبرې مه کوه